اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها عنا حقه العظيم. څلور عظیم فائدې د حضرت علی رضی الله تعالی عنه روایت دی چې حضور اقدس صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې څوک روزانه سلسله لا اله الا الله الملك الحق المبين وایي نو دا کلمات به د هغه د پاره د فقیرۍ او لوږې نه د حفاظت ذریعه شي او د قبر په وحشت او ځان لوالي کې به د انسیت سبب وګرځي او د دې کلماتو په برکت سره به لوستونکي ته ظاهري او باطني غناوالی حاصل شي او د قیامت په ورځ به د دې کلماتو په برکت سره دغه انسان د جنت دروازه ټکوي. د دې حدیث نه معلومه شوه چې لا اله الا الله الملك الحق المبين روزانه سل ځلې لوستونکي ته به څلور لویې فایدې حاصلیږي. په هغوی کې هره فایده داسې ده چې د هغې هر څوک محتاج دي. لہذا هر چاته هر ورځ د دې یو تسبیح لوستل پکار دي، یعنی سل وارې. هغه فواید دا دي: اول، فقیری او لوږه او معاشي تنګي لرې کېدل. دوهم، د قبر وحشت لرې کېدل او راحت او انسیت حاصلېدل. دریم، ظاهري او باطني غناوالی نصیب کېدل. څلورم، د جنت هره دروازه ټکول او په جنت کې د داخلېدلو سعادت ملاوېدل. نو مسلمانانو ورونو، راځئ چې له دې لویو ګټو نه خپل ځانم برخمن او نور مسلمانان ورونه هم په دې کې شریک کړو، یعنی په دې باندې خپله هم عمل وکړو او نور مسلمانانو ته هم ورسو. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.